عزیزان مستقل یو بیان ستاسو په مخ کې د حضرت بیبی مریم را روانو. نن اتفاق نا داسې جمعه ده چې روجې را روانې. د روجو متعلق هغه فرامین چې کوم الله د روجې متعلق ویلی دي یا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دي، عزیزانو پنځه ارکان دی د اسلام او په پنځو ارکانو کې یو رکن چې دی هغه د رمضان شریف روجه هم. اول نه اول خدا خبره چې دی میاشتې ته په اسلامي دنیا کې رمضان و. د رمضان ډېرې معنی علماو کړي دي. یو معنا یې دا ده چې رمضان ویلی شي سوزش ته، بل سوزول. نو دې میاشتې باندې الله د رمضان نامه دې د پاره ایښې ده چې په یولسو میاشتو کې څومره ګنا سړی نه شوي وي، او دا یو میاشت بیا دې محنت او مشقت پکې وکړي، نو الله د دې میاشتې په برکت هغه د یولسو میاشتو ګنا ټوله سوخ. بعضې علما وایي چې رمضان دا د هغه کاڼي نوم دی چې کوم کاڼی د جهنم په سر باندې پروت دی. دغه کاڼي کې اثر دا دی چې دا د علما لیکي چې دې میاشت باندې د رمضان نامه هم دې د پاره ده چې د یولسو میاشتو ګنا به په موج کې وي چې دا سړی به مانه جنت لسنګه سي. نو دا یو میاشت به الله ور مخامخ کی، او دا یولس واړې میاشتې به پې ووي او سړی به جنت ته ووي. بهر تقدیر عزیزانو د روجې ډېر فضائل، دېنه زیات لوی فضیلت د روجې بل څه کېدی شي چې د کومې میاشتې او د کوم شي متعلق خدای دا ووایي چې ته دا کار وکړې نو ته به ښه سړی شې. نو خدای ښه سړی چا ته وایي؟ روجه دار ته. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. فتاسو روجي فرض دي، او داسي فرض دي لك سنگه چه تاسو نمخ كي خلقو بانده فرض شه. اوز دا فرض دي سده پارا دي ده پارا چه تتقون تاسو خسلی شه. نو معلومی گی دا چه روجدار خسلی او خسلی اغه نزیات بل څوک کې دی شي چې چاته خدای خسرې یو همغه خلقو ته خسرې. نو دې زمانہ کې به په دې اعتبار نه کې چې مونږ چاته خسرې، کملیان ورته خسرې ویم چې اعتبار پیو کملیانو چاله پټکې ور په سر کو
یا ورته صاحب سے صفاتونه میفاتونه کمنه ما غبت غرض د پاره نو مولا په صفاتم سو خسړې کیږي نه او سره پرنګ نه سړې کی سړې هغه دې چی خوې د سړې اغه علما لاړ خاور لاندې شو چې بادشان به ورته پی شو بادشان او بادشاہ ته به وای چی تارو جا خوڑا نیدا اگوی او سے سزا می چدا ورتے علیکا انتسوما شہرین متتابعین دوم یاشت با پر لپسی رو جینس تارو جا چنگو پر بادشاہ تاوی ننزے واللہ کا خان تا ہوئے لے شب سرمایہ دار و مالدار تا واللہ کا ہوئے لے شب ہاں مرمڑے پلارمڑے پڑی والا گاڑی والا دغو تا بے ہوئے مچے موزرہ کافرہ دیدینہ خنزیرہ روجہ دے اوپڑا اور چید اصلی خنزیران دی دوی تے خدا رستی کا ہوئے اصلی خنزیر خو اغا چوک دے چی پہ ایر کنڈیشن کے پروتی اور روجی فری دا دنیا نعمتونو کے بخت پروتی اور روجی فری نتگلے او ابتاباد او مری کے پروتی اور روجی فری اصلی پلیت خدا خلق دے دا پڑی مزدور دے اسے با جب اے بار راوتی دا او بے اس کلے نالا کافر دے غریب والا کافر کوا چی ور سرا غٹ سنڈا ام کافر کولے چی غٹ کافر تا کافر نشوے لے غریب تا کافر مو آیا لارا گا علمام لارا گا خلقم لارا روزانہ تاسو گوری دا مونگ دا چا صفتو نگا دا مونگ چا تا لگیا یو چا پسی یو چا پسی روان یو ایو خبرہ میں تاسو تا کڑے ہوئے و سڑے مڑو ملائے پا قبر ولاروے دا مڑے منزا او دا سے بلکل نکولو خوچ گوپیان بے اوکر رنبے گوپی بے مالا روڑو امید دے چھ خدای بے بخلی نمونگا خو آغا دے شیاغانو کی او ٹولے دے میاں مورید ورتوے میاں مورید پا شیاؤ کی آغا فرقہ دا آغا فرقہ چارو جی ماف کئی او جنت تم سڑے لیگی او دوزخ تم لیگی او آر چپی کئی دامیا مورید سڑے دو کوٹے نرو ورزی دوائے ہائے او امیا سے بچ کو کی نہیں مڑو سڑی ایکسیڈنٹو کو امیا سے بچ کو کی نہیں مڑو سڑے دیر بیمارو امیا سے بچ کو کی نہیں مڑو پشیاؤ کے میا مورید دوائشت فرقی دی پشیاؤ کے دوائشت فرقی پا دوائشتو کی یو فرقہ دا میاں مورید نوار چا ماف کے منگا آغا میاں موریدان گوپی گل روڑو دخل الجنت آو راغ روٹای او خوڑا دخل الجنت آو سیب پٹکے پسر کن منگا آغا شرمی دلی نزمون خلیلم گو رید بار نشتا خواب امغا چوک دے چی چا تا خدای خویلی او خدای آغا چا تا خویلی دی چی چا روجی اونی در روجو عزیزانو بیا خپل آدار در روجی دین اللوی فضیلت بل چکے دیش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ما تا خدای ہوئے ما تا خدای ہوئے نو دا حدیث قدسی دی حدیث کے اقسام دی نو یو قسم پا کی حدیث قدسی دی حدیث قدسی دیتا ہوئی چھ پیغمبر سرا اللہ خبر بغیر دا واسطے نکلی جبرائیل وغیرہ وغیرہ ایچ واسطہ پا کی نہیں بغیر دا واسطے نے خبری کلی دیتا حدیث قدسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ ما تا خدای ہوئے چھ ولا خلوف فم السائم
اطیب عند اللہ من مسک دروجہ دار دخلے اغا وگم چدا اللہ وی دد دخلے وگم مات د مشک و د عنبر و نم بہتر کتا سو خیالو کئی ماس پخین مازی گر ٹیم کی دروجہ دار خلک سے خاص وگم پیدا شی اوگے ہی کو بد اورس اللہ وی دغا وگم د د دخلے چی دے دا ماتا د مشک و د عنبر و نم بہتر دغا وجدا امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ پروجہ کی بسرے مسواک نمگی مسواک ولی زکا چھ دغا وگما دخلے پا مسواک لریشی او اللہوی دا وگما زما خوخ دا نو دی وجنا دو مسواک مگما چھ دا وگما لارنشی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دادے چھنا دے وگمینا اغا ظاہر وگما دخلے مراد ندا دے وگمینا اغا وگما دخیت یا دلوگی مراد دا اللہوی دا دلوگی وگما دا دخلے چھ دا دا ماتا دا مشک و عمبرو نم بہتر دا نو دلوگی وگما چھ دا پا مسواک نلرگی دا اختلاف تے دا احناف و دا شوافع و ماسا عزیزانو عرض دا چھ دین زیاد طلوع رتبہ دیو عمل بلت سکی دیشی چی چا تا خدای خوی چا تا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوی دینا لیا رتبہ بلد سکی دیش بیا عزیزانو یو روجا پا قصد سڑی اخوڑ یو روجا دا دے سزا دا یا خو با یوم ریا ازادے یا با شپیتر و جینی سے یا با شپیتو مسکنانو لدوٹھے مروٹھے وار دے سزا دا دو میاشت روجے با پر لپسی نیسے پر لپسے دا مانا که یوو رز دی پا منس کی کوجا کنو بیا بید سرانی سی تاسو خیال را روجا دی او خوڑا دو میاشت دی روجی منیوی کفارا دی ورکڑا خلاشو نا خالی غارا دی خلاسشو دا دی یوی روجی چھے کم فضیلتو دا خدای پنیز باندے چھے اغا دا خود دو میاشتی روجی دی چھے دو کالا دو سو کالا روجی اونی سے اغا اصل فضیلت پا رمضان کی دا دی ورزی چھے ہو ابرا واپس نش تاسو خیال رہا عزیزانو دا بڑ دیر احتیاط کوئے آہ بیمار شوئے بعضی خلق ہوئی چھے روجہ بالا ماتے چھے زمکہ و اسمان نہ پیجنے نو چھے زمکہ و اسمان نہ پیجنے خو زنکدنی نو بیابت کہ روجہ اخری نو سپے خبر دک الکہ سڑے روجہ مخورہ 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 لازمک و اسمان پیجنے ہوئے پیجنم مخورہ وہ چزن کدنی چزمک و اسمان پیجنے اگر سلگئے وہی وہ ازا اس تیو خوری بیا جو اندے کی گی سڑے عزیزانو دا خبرہ غلط ہے سڑے بیمار ش او دیر بیمار ش مثلا تبا اشوا او دا سی تبا اشوا چی دا سرسام کے دو خطرہ دا پکی نبیاد دتا ڈاکٹر ہوئے چھ بائی دتا خو
واوري کې دی او ستنه ورته وه هي او داو کې او داو کې کړي دا بسر سام شي نو بیا به روزه خامخا ماته یا یو سړی دی هغه ته سره ګوشلید یا په سپېږمو وینه راماته شوه یا تشو متیازو کې وینه روانه شوه یا ډکو متیازو کې وینه روانه شوه یا د وینو الټای وکړ او دا ټولې بیماری داسې دي چې دې کې د روژه ماته نه کړه نو ان قریب چې ستا د هلاکت خطره ده نو دغه وخت کې ډاکټر چې څه ووایي هغه به منې او هغه به کې او روژه به ماته اوس داسې به هم روژه نه ماتې چې انګی دې واچولو او څه چل دی یاره زکام شوی مې و نو نن مې روژه نه ده یا اوبه دی یخ اسکلی دی او معمولی غوندی دی مرای خوگی دی او نن می روجه نده نا دا سی حالت که دی که روجه ما تکرن و دا قصدن ما تدا و کفاره بورکی نظم عزیزانو پا دی خبرو تاسو طول دیر خبوی من سبا روجی انتهایی دا آرام او د سکون روزی په دې ځمکه یو وخت داسې تیر دی په دې ملک چې دا بجلی نه وي دا پکی نه و دا برفخانې نه وي دا یخې اوبه نه وي دا زما په یاد نن نه څلوېښت کاله مخکې د کوی اوبه به وې خلق و براوڑی بیا بیا تی کپڑا تاو کرا بیا لمده کرا یا بیا منگه پا تا خانه کی که خوچی پیشمنی پور یخ پرتی دان یا متو نا چکم اس تاسو گوری دانو او با یخ نا پکی نا ایر کنڈیشن نا ملایان نا او دی خلق و با دا د ګوړې شربت زیات نه زیات نارنج یا نیمبو په کې واچولو په دې به روژې ماتولې تراوی به په یو یو شپه کې به یو یو ختم کولو په کې به نه و او د اړ په شکال ورځې دا روژې داسې هم دې خلکو نیولې نن تاسو وګورئ د دنیا نعمتونه د دنیا ملایان پراٹے و چارون و مربے و خوراکون و غٹے وخے و نرے وخے و چرگان و فلانے و او دا غید بعد ہم تو وے چاہے ہیں خدا ہے ذر تیرا کے غر کی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میاشت براتلا خوشحالے دو اس واللہ کا دا خبری پتا سم خیلے گی دا جماعت کے چناس نہیں دمرم پٹا پوتی آردا دمرا چزدر پس شیخ دے یو سارا روانی میو بزرگ دے زمون دے علاقہ کی ماں تا بزرگ کارے ونن نا نڑا طور سو چھ بزرگان نشت چی مائی پا گیرو غلط شئی او مائی پا تسپو اگا یو گیرے او تسپو والاو یو کور تا بخیر گختو تا ورتلو پس چل کیا کور نا خزا او تختو چی خزا او تختو لنو خزا ورتل ویل ستا دا ٹگای تسپے پلاس وی زپا در کرو شکرانو اخ پی مانے دا تسپیم تول فران دا گیری راغه ما ته وی چې یاره مولوی صاحب ډېرې سختې روجې دي داسې م دي نو ما وی چې یاره سختې خدای به اسانی کی یاره بارانونه مرن ما ته وی ډېر مې ورته وار خطا او تسبیم لاس نو بس را روانو ما سي په لاره مې سوچ کولو ما خوند رانه هر سړی ته چې ګوره دوکه ده فراډ
چې ګرځي ګرځي دې ته برازي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث چې د آخر زمانه اسلام به د هر چا په داخله کې وي د مرای نه لاندې جنګي هر چا مونږ خو حکومت پسې کوتکې راغستې دي چې هلکه دروغ ولې وایي دروغ ولې وایي ظالمانو د دروغو چغې ولې وایي اسلام دے اگر دا بیائے وزیران جوڑ کے وے دے اسلام آغاز بڑیر ضرور دے اسلام آغاز بڑیر ضرور یعنی کہ دروغ ولی وائی کم بخت خدا سر بتر کم دوکے کوئے نو دا خود دا سی دا زو تو ولی دا سی اہو پریدا ایہو پدی چل حکومت کئی لسا تکالے تیر کڑا دا قم قلب وقف قوم دوکک رونو را روان دے آغاز دے پلانے دے ڈنگڑے دے منگوی که خیری پی دا خدای لکه تاستا میں نوے دلتے ہو ملا ادرے دو دا چواریانو جمع دارائی تا دا دا بیڈی ممبرائی تا ادرے دو دا شپی مال را خیری دا ادرے گی مال تت سکے دا دا چواریانو جمع داری نارو را تاوی جی اسلام دا پارا ادرے گی اسلام دا پارا نو دا اسلام خود دوی پا شرمون و شرمون او لگیا دی شرمی یا رسول ننانی ننانی دا مشرق او دا جنگ لاہور او دا جنگ پینڈائی دا منس پانی او گو رائی نو دا زیاولک دا اسلام پتا بدرتا او لگی چی واقعی کا اسلام پا دی پاکستان کی راوستو نوم دراوست ننانی مشرق اخبار ورشی بار نروڑی دا منس پانے دا غو گو رئی او دا منس پانے دا جنگ لاہور او دا جنگ پینڈے او گو رئی ملک بدر تا پتاو لگی چی واقعی اسلام دیتا آخو پریدہ آخو لگیا دی دا پاکستان خزی دا ملک پا شرمون و شرمی لگیا دی دین و مذہب پا شرمون و شرمائی لگیا دے اسلام پا شرمون و شرمائی لگیا دے زمون خزی دی زمون لونے دی من دار سزا قادی من دار سزا قادی دا من سال جوڑ کرے دا خزی دا چاہ دی دا دیلی اندوی دی که دا پتیالی سکڑائی دی که دا ولیت میمانی دی دا دا چا دی دا دوی دی چال تا او گو رئی پا دی سرکو وقتی وزیر باغ طرف نراتلم آریان شو خزی روانی من سرا تیرے دے ماخ پلو مرگرو تاوی مال دے منس کے کٹائے تاو گو رہے آمنس کے کٹائے مال اولی دو وے خندل ماغے تاو لی دو دا دے چا خزے وے دا قوم ما تایو سڑی وے ستا دی جماعت تا در تلخو لوی قاہر دے دا خدا مال زما جماعت تا آغا سڑے نشی رات لے چھے دا چاہ خزر ٹیکسی لا رہی دا چاہ لیم ٹیکسی لا رہی آب دلہ زما جماعت تا رات لے چھے تا تی خبر نہیں خبر نہیں او خزی علون دے سال جو دوی زلل پا دی تکور ورکی او زلل پا دی خوشحالی چی ماتا گمنام خط رولی گی چی مولانا سیم منگا وریدی دی چی ستالونم کالج کے سبب ہوئی مالتی گی دا کن دا دلق و مولا چرتا نر کے دیشی دا خری میڑا اس کے دیشی
د خری میړم خری خار کې ډیر داسې دي چې مخکې امامتین کې لونه کالجونو کې سبق وو ډیر داسې که زه یو زه پکې نه یم منوسم دا قوم نه دی نه دا ملک دی زما عزیزانو تماشه به وکړئ د ځان انجام به وګورئ خپل چې لارې به درنه خطایي لارې دا نن په ټیکټرو کې او په خرونو چې دا کډې او چرګان تړلي او ستا ملک ته را رواني که داسې په ناګزین ته نه شوې او مړم نو راشئ په قبر مې متیازې تاسو به هم داسې کی دا بنګلې او دا ترکۍ اسپې به دوی به تې خبر نه وي چې ښځه مې کوم خوا لاړه او زه کوم خوا لاړم لور مې کوم خوا لاړه او زوی مې کوم خوا لاړه خبر به تې نه وي د کابل انقلاب خو بیا هم داسې و چې په یو ځای خو یو ځای ته لاړو یو تمبو کې کېناسته په تا چې آسماني انقلاب راغی یو به د یو نه نه یي خبر او بل د بل نه او بل د بل نه او بل د بل سترګې در باندې پټې دي وخت نه ټیله ورکوئ چې ځه نن ورځ تېره شوه سبا بیا آخره دا د چرسیانو خبرې دې زده کړي تاسو به د خپل ځان تماشي وکړئ دا غټ غټ چې دي دا د اسلام نه لرې او باغیان او د دین نه غافله دوی به د ځان تماشي وکړي دغسې به په کابل کې علما وی مکه وای مکه خدای ته وګوره نن یې څه حال په ټوله دنیا وشیندلې نن د کابل مسلمان په ټوله دنیا شیندلی شوی دی امریکې ته دوی پناګزین شو ولایت ته دوی شو عربو ته دوی شو پاکستان ته دوی شو ایران ته دوی شو ډاکې ته دوی شو په دنیا تتر بتر دغسې به کوي ستاسو خیال څه دی تاسو هم په دا شلخو ټوپکو غاویرئ شلخی ټوپک به اله کار کوي چې رستو ورپسې ایمان وي ایمان ورپسې و بیا به شلخی ټوپک کار کوي چې رستو ورپسې ایمان نه و والله که د انګریزي ټوپک هم کار وکړي ایمان ورپسې نو زما عزیزانو عرض دا و روژې میاشت ډېر په احترام ډېر په مینه او ډېره په شوق ونیسئ خدای ته پکې دعا او زاری وکئ خاص طور د ماښام په ټیم کې چې روژه ماتیږي دغه ټیم کې شربت تې ایښی دی یا روژه ماتې پروت دی او بچی او ته ټول ناستې نو لاس اوچت کوي ټول دعا وکړي چې الله اول نه اول دې ملک ته خیر دی مونږ ته خیر بچیم نیکان شرم پرده مو ساتي د خپل قهر او د غضب نه په امان کې اوسه دغه وخت کې دې چې څه دعا وکړه الله بیا قبل تا دغه وخت کې ځان نه چمنې جوړ کړي ځینې سړی هغه ښځه غریبه هم غلی غلی کېږي چې یا الله شربت له مچ ورنشي غرپش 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 سړی دی چیلم پې ختلی دی په چیلم پې ختلی نه دی چیلم په کې ننوتی دی ګډې زویه په چیلم خط په چا چیلم ختلی دی په چا نسوار ختلی دي وای خورې ما نسواري دی الفروجه ما دغه ته ما ته را وړاندې کړه چې دا د غوږ پیسکی ووهم چې ده ته دا نسوار وښیم چې په کوم ځای دې نسوار ختي خو د موزیانو وروڼه دي وایي موزی لر شي بر شي نو په خوارې ورندار بر شي بار په سرکو باندې ټاس چوس به جوړ شي
چرته غریب گاڑی والا غریب سیکل والا ٹاٹو الی کسی چل دے ماں ماں مارو جدا ام بغا چمنے تلک سترگا نسوزی پاغا زیڈیر نیخ نیخ کی او چی کم زیر سترگا سوزی بیا دس گیدن رور دے لکای کونہ کی منڈلی او پی سوڑا گوری چی پکم سوڑا ننو دا غا قوم نخزی دی خزو لبا زیبا غور پش غور پش آ خزا غریبا بین پا قہر اختی رو جماعتی کو یعنی شی ماشمان بطول ریگ دی چی پلار خنزیرم پا غصہ دے مور بے غپائی چھے زوئے میں پا غصہ دے پلار بے پا خدای پا قہر اختشی خدای پا قہر اوڑی دلی بدبختو نخو وقت پی جنئی نخو رس پی جنئی نخو ٹیم پی جنئی نخدای سر درابطی او در تعلق وقت پی جنئی او بدبختو کم سوچ رو جماعتی ٹیم خدای تا دول او رس دے نہارتی رکھ خدایم خوراک سکاک نکی تا دا اللہ پا یو صفت کی زان شریک کرے ہو خوراک سکاک نبی نیازا تام دا خوراک سکاک نبی نیازا وقت تیر کرے دے دا غا وقت کی چھے سوے نو خدای پاکی قبل جبریل تا حکم شوے ملیکو تا چھو مرز یو درو جماعتی پا دیرو سیزنو کی دا جنت ساس کی ورطا ہو عزیزان و عرض میں دا ورز دا مشقت کوا محنت کوا کار کار دی نہیں ادو سا رو جب مشغولے پا تاشونو پا چیسیانو کرمبوڈونو پا دی آرام توبونو پا رو جی نمشغول علماء لکی چی غیبت بنکے پا رو جا کی با پردی بد نوے لکہ سنگا چی پا خوراک رو جم آتی گی پا روجہ کی دکھا دچا غیبتو کو بعضی علماء و مذہب دا دے چھ دچا بد دے پا روجہ کی ہوئے روجہ پی ماتی نو منگ ٹول اورد روجہ بم بد دے دے و جنہ سوچ کرو عزیزان و فکر کرو ہے خدای تا پا کی رجوشی تلاوت کرو ہے اللہ نا چا پا خوب کی لیدلے ہو چھ یا اللہ تا پا چڑیر خوش آلے جزا آغا کارو اللہ ورطوی چی بی تلاوت القرآن زد قرآن پا تلاوت دیر خوش آلے نو چی خدا ذات پا کمشی دیر خوش آلی گیا کار دیر کار رو جدا دا قرآن تلاوت پا کی کار کپا خپلا ندرزیز دائے کار نشز دا کولے سوکی چی وی تا ورطا ناستا و ساو آو رہے بلدہ چی رو جماعتی دا یاد لرئی عزیزانو دا باز دکانداران اگر باتائے دا خوشبویاں دا دکانونو کے لگوی دا اگر باتائے لگے چی دا چاس پیگ موتا ننواتو نو رو جا پی ماتش یا دا سپیلنی لگے کولو والا دے خار کے دورزی گرزی دا سپیلنی دی چی قصدن پا دکان کی یا پا کور کی لگے کرو او لگے دے سپیگمو تا ننواتو نو روجہ پی ماتش غک کے دارو اچولو سر روجہ ماتی سترگو کے دارو اچولو سر روجہ نمات ملیان دیر دی اللہ دے امان راکی صحیح مسلک دے علماء دے و بند آدے چی بیمار وی او پستن اٹک کے دے نو پستن والو باندے روجہ نماتی ما پا خبرہ پوئے گئی؟ ستنے والو چھے ڈاکٹر در تا ستن اغا ستن کا پا رک کے وا او کا پا وحا کے وا روجہ پہ نماتی اس چھے لارشی تا پوس بو کے وی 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 سنگا نماتی دارو چھے دنے نلارش نو دے یو مثال وا دو میدی دی دوا یو میدہ دا خیٹے دا
او یو معده د دماغ دا دواړه معده بند دي. کم شه چې د خېټې معدې ته دننه نه تلی نو روژه پې نه ماتېږي. په خبره پوه شوې؟ او کم شی چې د دماغو معدې ته دننه نه تلی نو روژه پې نه ماتېږي. یو ذات د شي دننه تلل دي او یو اثر د شي دننه تلل دي. ستنې دارو چې دي د هغې بذات دارو دننه معدې ته نه ځي، اثر یې لاړ شي. لکه گل سڑے بوئی کی او روجہ پہ نماتی گی، پا یخو بو پا اوڑی کی اولام بے او اغا سر او یخوال دنن لارشی روجہ پہ نماتی گی. نو دا سی زاد دشی چی جوف دا دماغو او جوف دا معدے تلار نشی پا دے روجہ نماتی گی. ما پا دے خبرو پوئے گئے؟ نو عرض میں داو چی تش پستن کار کے دا روجہ پہ نماتی گی. دا دا علماؤ او علماء دیوبند تحقیق د دو درې میاشتو ریسرچ نه بعد دا فتوا مولانا شبیر احمد عثمانی، مولانا اشرف علی تھانوی، مولانا حسین احمد مدنی، مولانا مفتی کفایت اللہ مفتی ہند، مولانا محمد شفیع مفتی پاکستان، د دې ټولو متفقه طور دا فتوا ده چې پستنې والو روجه نمات. اس علماء چی ہوئی چی نماتی گی خو بلا داغی پا سر شوا، نو تازان نصد مولا دی پیازاز وی جوڑ کر ہے دی چیلگا ماتی گی ماتی گی. کمولیان اس مات ہوئی چی پو بوس کل روجہ نماتی گی واللہ چی پا دی ٹکی ہو سکے. خبر رکھ چی آگا ہوئی چی غرمی ٹھین کی یو کٹوری ہو بو روجہ روجہ نماتی گی. زما څه کار دی چې کم غم د بل چا په سر دی؟ کار مې څه دی چې خپل لوی لوی علماو اتقیا او بزرګانو د دین فتوا ورکړه، نو زما ذمواري ختمه. اوس علماو فتوا ورکړه چې روژه ده، زما ذمواري ختمه شوه، زه به روژه نیسم. که مې ونه نیوه مجرم ده. علماو فتوا ورکړه چې اختر دی، که ما روژه ونیوه نو د شیطان روژه به وي، ځکه چې د فتوی خلاف ورزی ده. نو کم شی چې د بل په سری ته په څه بلا اختی چې هغه شی خپل سر لره، سترګو کې دارو اچولو سره، رنجو اچولو سره روژه نه ماتی. غوږونو نه به احتیاط کوئ. عزیزانو، دا د روژې متعلق یو څو خبرې وې. بله خبره دا ده چې د روژه ماتی ټیم لږ سوچ وکړي. په دغه وخت کې دا شیخکی شیخکی چی په دې جماعتونو کې ځان نه چودریان جوړ کړي، نور پریوزی شپه راوخیږي، د ګرۍ ته م ګوري او داسې اسمان ته، او خلک د ده مخ ته ګوري چې وخت خدایه نو اوس به دی کله وایي چې ماښام داسې هلکه ته څه ماهر فلکیات یې، فعالم بالاوقات شپه په نیزو را ختل ته شیه یې، دا خو د شیهو مذهب دی چې تیاره راوخیږي نو هله به روژه ماتی. دې خوا وګورئ، نور پریوتو او د اسمان په دې کینګره کې یو تور تار د شپې ښکاره شو، بس په ټکي به روژه ماتی. بانګیانو ته که ګوري که نه، نو چې په پاوباندې په اوه ماښام وي نو تر اونیمو پورې به دوی بانګونه وایي. سهار وګورئ که د څلور نیمو نه پې شورو وکړي نو تر پنځو پورې بانګونه وایي، یا د څلورو نه تر څلور نیمو پورې بانګونه وایي. دغو ته به نه ګورئ، بس وخت به پېژنې. روژه ماتی دپاره اذان شرط نه دی، روژې بندولو دپاره اذان شرط نه دی. سهار وګوره چې دې طرف کې سپینه کرخه ښکاره شوه، روژه بند کا. ماښام دې طرف کې توره کرخه ښکاره شوه، روژه ماته کا. حدیث کې راځي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي، حضرت عائشه روایت ده، چې الله دې رحم په هغه قومو کې چې کم پر روژه
روجی بندونو ٹیم کی تاخیر کئی تاخیر دا مانا چی تر آخر سبا خطو پور خوراوس کا وہی گئی تر سپوری تر سبا خطو پور خوراوس کا اور ہم دے اللہ پاگا چوکی چی درو جماعتی پٹین کی تلوار کئی ہاں یو وقت کے بلک احتیاط کئی چی غوریز اور یزی ٹیم کے با احتیاط کے زکا چالتا دشپے رناو تیارا پتہ نہ لگی دا دین سیواس نور پریو چنور غائب شو دے طرف تا اور پسش پرا خطلی با دا دا شیعو مذہب دا دے چی دا دے بی بی عائشی روایت تے او بی بی عائشی سر دا شیعو دشمنی دا بی بی عائشی ویلی دی چی روجا پا تاخیر بندوئی نو دوی پدرے بجے بند کی روجا زر کلاوئی نو دوی زمونگ در رو جماعتی نم پینزل لس ملتا رست رو جماعتی ما پا دی خبر پوئی گی دا اوقات تی انشاءاللہ کسپاتی بیا بشی بلا خبر دادا چی رو جا دا پیر پشپا میاشت عام طور لی دلشو نو پیر پیر 29 راجی دا پیر وز 29 شو دا نهش پا 30 شو دا نه پش پا با میاش تا گوری دا پیر پا ورز روجی نیش تا خان پوشوائی زن ندغم مجوڑا وی چار کانی کمی کی او دا غزه لگا مخ کی نیسی کچا دا شک پا ورز رو دا پیر دا ورز رو دا شک رو جم نیشتا ما پا خپلا دا پیر پا شپا دا رنبایش پی میاش پا کوئت جمن کیلی دلی ما نور کل دا خلکو بارتو پرتو دا حلال کمیٹا ہے دا حکومت کمیٹی خوزاد منم تاسو پوشوی پا خبر آخو منم خود آغا دی لوی خلق دے دننا پا کلب کے نہستی چینا گپی لگئی ٹیلیفون ور تفروتی خواہ کمزے لی دلے شو خواہ گورو با غڑک بند بیادا چھ تاسو پا ایمان ہوئے دا جماعت کی سمرناستی تاسو دے حلال کمیٹے ٹیلیفون نمبر معلوم دے معلوم دے یا کتاسو میاشتو گوری چالا بوائی چھ حلال کمیٹے کراچے تے اطلاعو کا اپری دا دا سی شیده لکه دا حکومت یو گرینجه غگی دا اسلام نو دا غسی دا اسلام یو گرینجه چه ده آغا سیبا دا حلال کمیتایم یو گنگرو ده گرینجه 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 اس پا کسشتا کنیشتا خو گرینجه گرینجه غگی گی دا پریدا خبره دا ستا سوزمون نو دا پیر پورز شکیرو جم نیشت خبره دا پا نهی او چار شمبک دا نهی پشپا ما خام نرستو پیر رس چه تیرشی در نهش با زبم زمانور مرگری بای قصخانه قاسم علی خان جماعت که کد نه پشپا میاش تولی در آغزیتا بزان را رسو ما پا خبره پوی گئی آغزیتا که آم نهش پا اونلی در او سوکور تا گوریم نه نو مجبورن برو جا گوره بیا چار شمبیت نزی ما پا خبرہ پوئے گئی زکر چی دا اختر میاش با پاتے اشتم رو باسی نو دا رو جم دا نہیں پشپا میرا بانی ہوں کئی کانا اختر کم چگوے میں جوڑی کری کدہ باڑے نئی گورے غوبل برا خلاس دا دیکلو نا با پلارو پا ٹانگو پا دا غکیو را خلاسی چی جی پلانی زی کی میاش نی جلی نو خدا تاو گورے چی دا نہیں پشپا ورتا سکے چی دا پیر پشپا ورتا ہو گورے دا یو سوال دے عزیزانو دے دا سے مثال دے لکہ یو حدیث کے راغلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ تاسو سفر بنکوئی مگر درے زیونو تا
یو مسجد حرام، یو مسجد نبوی او یو مسجد اقصا. د دې درې ځایونو نه سیوا بل ځای ته په نیت د سفر تلل دا حرام. دې کې د علماء محدثینو اوس دوه ډلې دي. یو ډله دا وایي چې که یو سړی د دې درې جماعتونو نه سیوا هر ځای ته نیت د سفر کوي دا به ناجایز، حتی کې که دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم روزې مبارکې تم په نیت د سفر مستقلا ځي نو دام حرام، ځکه چې حدیث کې راغلی. بل ډله د ائمه محدثینو وایي چې نه، د دې حدیث په مراد ځان پوه کا. حدیث کې راغلی دي چې شد رحال به نه کوي سړی مگر درې جماعتونو ته، هغه مسجد حرام، مسجد نبوي او مسجد اقصا دی. د دې درې جماعتونو نه سیوا بل جماعت ته په نیت د ثواب سفر کول دا ناجایز دي، ځکه چې د دې درې جماعتونو نه سیوا نور ټول جماعتونه یو برابر دي. که یو سړی دا وایي چې زه ځم د دلی په جامع مسجد کې جمعې لمونځ کوم، دا سفر ناجایز ځکه دی چې د بابت خان صاحب جماعت کې د جمعې لمونځ کول او د دلی په جامع مسجد کې د جمعې لمونځ کول دا یو برابر دی. نو په نیت د سفر بل جماعت ته تلل ناجایز دی. پیغمبر مراد دا دی، اما په نیت د سفر تجارت پسې تلل، چا خپلوانو ملاوېدل، اسې تلل، د رسول الله روزې ته تلل، دا ټول جایز دی. ائمه احناف چې دي هغې وایي چې ګوره، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات شو، حضرت بلال مدینه منوره پریخوا او لاړو شام ته، او دا وایي چې زه په دې مدینه کې اوسېدم دې د پاره چې زما محبوب پکې و. اوس چې دی وفات شو زه مدینه کې څه کوم؟ لاړو مدینه ته به نه را. څه زمانه پس حضرت بلال خوب ولیدو او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید، ورته وی چې او بلالا، یا به ما نه خوځېدې نه، او یا چې زه وفات شوم نو زما زیارت ته هم نه راځي. سهار چې بلال راپاسېده نو د شام نه مستقل سفر وکړو د مدینه منورې. مدینه ته راغې، اهل مدینه او کې آواز وشو چې بلال راغلی. بلال بانګ وایا، هغه ورته وی چې ما خو د حضور صلی الله علیه وسلم نرستو قصد کړی دی چې بانګونه بنوي، ځکه چې ما به چې بانګ وي نو سردار کونین صلی الله علیه وسلم به مخامخ ناستو، او اشهد ان محمد رسول الله تا با
بچه زر عالم نو ما با بیاور تا اشاره کولا چا زد چا دا پیغمبره گوائی کوما آغا آغا دا مخا مخ ناسته اوز بزد حضور نرستو اشهدو ان محمد رسول الله تا چراشم نو اشاره بچا تکم لہذا زبانگونا نوی کورنا حضرت عائشه جواب رولے گلو چه بلال تو آیا چه بانگو آیا چه لغن دی آیات دا رسول اللہ زار بیارا تازش مجبور شو حضرت عمر فاروقم مجبور کو منبر تو خدو اذان شو روک خوچ اشہدو ان محمد رسول اللہ تر او رسے دو او محراب تے او قتل نو سردلان دی رو غرزے دو دے منبر نا او تو لورز بے اوش اپروت عزیزان دے مقام کے دکار خبر ادا ہو رہی چھ پیغمبر پا خوب کی بلال تویلی چھ تزمار اوزے تا نرازی نو دا اصحاب زواہر چی دی اس دعوائی چی پیغمبر پا خوب کی ورطویلیو نو خوب خو پا باب دا دین کی دلیل ندے خوب حجت ندے پیغمبر خوب کی بلال تاوی او بلال سفر اکڑو رال لہذا سفر دا پیغمبر زیارت تا جائز شو نا زکا چی خوب پا باب دا دین کی دلیل ندے عزیزان و علماء لکی چه خوب پا باب دا دین کی دلیل نده دا خبر سیدہ لیکن دا صحابی دا مستقل سفر دا شام نا مدینه منوره تا او پنیت دا روزه مبارکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دام دلیل نده دا صحابی سفر دا پا باب دا دین کی دام دلیل نہ دے بلکہ دام مستقل دلیل زکا چھ اصحابی مستقل سفر کول دلتا یو دا دین بلا ضابطہ و قانون دا دین ضابطے عزیزان و خدیری دی اس ابیلا خبر دا چھ منگ پا کم ملکی اسی گو آغا ملکی دا دین دا ضابطو ایس وقت نش تا سو گو رہے نن یو میاشتو شوا چھ پا پی خور کے دا عیسائیانو جلوس وطے ہو او پا امبارونو لیٹریچر دا عیسائیانو تقسیمی گی پا امبارونو او پا غی کی صفا لکلی چی عیسیٰ علیہ السلام دا خدای زوئے دی بی بی مریم نعوذ باللہ دا خدای خزا دا زکریہ علیہ السلام یہودی دا عیسائی لٹریچر دے او برملا تقسیمی گی نن پا کچرائی دروازے کی سلور عیسائیان خلق انی و او دا چوکیادگار تانے تیراوست سچلو کو پولیس وی مونگ سرا قانون نشتا چی مونگ دوی پکی گرفتار کو کم دفعی لاندے زکا چی مذہبی لٹریچر باندے ایس پابندی نشتا مذہبی پرچار باندے اس پابندی نشتا کسوک دا کفر تشیر کئی کسوک دا منافقت کئی کسوک دا شیطانت کئی کسوک دا قادیانیت کئی کسوک دا بہاولیت کئی کسوک دا چکرالیت کئی
اس یو بل لعنت بهاولیان ایران شړی لګیا دے بهاولیانم د قادیانانو غوندې یو فرقه د ځان لیو د مور میړه پیدا کړی دی چې دا پیغمبر دی نو بهاولیان ایران شړی لګیا دے هغه بهاولیان بم پاکستان ته راځي تیر ورځو کې یو بل پیدا شوی و چې زه پیغمبر ما خیر دوی ونیو چې جیل کې واچولو نو ما شو نه ډېر تنګ تاسو خیال راغی دا زموږ ملک دی دا زموږ ملک د قانون حال دی که تاسو خیال وکړئ کله نه چې دا الیکشن شوی دی نو وزیر اعظم وغیرہ جوړ دی نو زموږ صدر صاحب د خولې نه بند اسلام نامه نه اورېدلی که اورېدلې م ده دا زموږ د ملک اسلام داسې وو لکه یو سړی وعدې وکړو نو یو شپه یې کور تېره کړه نو لاړو هندوستان ته چې لاړو چې سموده پس راغی نو درې زامنې شوي سړي وې ښځې ته وې دا لا څنګه چل دی بیړه دی غرکش وې سړیا دا تا دلته نه وی وخت تېر کړی یو شپه دې کړې وه کنه دا یو زوی مې د هغې نه شوی دی ویل دا دویم ویل دویم مې بیا ته په خوب کې لیدلی وې ویل دا دریم ویل بس که دومره باریکاتو پسې څه لګرځې نو د ده اسلام دغه و چې بس الیکشن مې وکړو وزیر اعظم جوړ شو وزیران جوړ شو به دغه اسلام وکړه دا زموږ د ملک مسلمانی ما ولید ستاسو حرکتونه بلوچستان کې مې اووه ورځې تیر کې څلور پنځه سوه میله مربع میل کې وګرځېدم ما ستاسو ټیبیلونه مکته ما ستاسو سرکې مکتې دا تاسو چې په ریډیو په ټی وي باندې چغې وهئ چې بلوچستان ټولې ترقه مه وړي دیخوا وګورئ سوی هغه ځای دی چې کوم ځای نه سوی ګیس راوځي هغې ته څه وایي سوی سوی د هغه ځای نامه ده بلوچستان والاو نه په دو سو کیلومیټر کې دی زه په پېښور کېم زه دولس سوه میله لرې یم دیارلس سوه میله لرې یم ما له رارسېدلی دی او د بلوچستان خلقو ته تر ننه نه دی لګېدلی دا غی د ملک پیداوار شی غی ته نه دی لګېدلی اوس یې راوستو بنګلو ته نو چې بنګلې له رواني که د چا غریب کور په مخه کې راغی ورکړی ور بې کې کینې اول به بنګلو ته ځي بیا به رستو غریبانو سره کړی شي د هغه ځای خلق یو یو سړی په جمی او واورې چې وشي د شل شل زرو روپو کولاو لرګي سوځي د ملک پیداوار ورته لامل او شوی نه دی د خپل ملک پیداوار دا هغه زموږ د ملک ترقیاتي سکیمونه دي چې زموږ ملک په تړکه روان دی زموږ ملک په تړکه روان تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و عزیزانو چې که تاسو خیال وکړئ د اسلام نامه اغستل بس پرېښودی شو ځکه چې اسلام یې دغې ته وې بس دا راغی نور ور پسې څه غواړي نور باریکاتو پسې به نه ځئ دې ته اسلام نه وایي دا مسلمانی نه ده عزیزانو ټوکې مه کوئ د خدای د عظیم قهر په لپیټ کې به راشئ د خدای عظیم سیلاب مخې ته به راشئ اسلام سره ټوکې مه کوئ قرآن سره ټوکې مه کوئ دین سره ټوکې مه کوئ تباه بشئ غرق بشئ رسوا او ذلیل بشئ دوی خو هسې م شرمېدلي دي موږ به م وشرمېږو په شرم ځکه چې دوی په شرم خو دي نه یو سړی چې په ښځې او لوڼو نه شرمېږي هغه به په بل څه وشرمېږي موږ هم وشرمېږو د نهو سوو کلرک دی هغه په شرمونو وشرمېدو ښځه یې په سایکل ځان پسې سوره کړي
زما عزیزانو اغا امتحان چه دا اللہ درازی کولو دا پار ابراہیم علیہ السلام باندی راغلے او دا صحابی مستقل سفر دا حجت تے قرآن کریم کی انی اراف المنام بیا دا پیغمبر پا خارج کے دغا نقشہ جوڑول بچے را سملول او پا مرے ور تا چاڑی خول دا دلیل دا دے دے چی دتا خدای ویلی چی بچے علال زکر دا پیغمبر عمل چی دے اغا بغیر دا منشا او دا حکم دا پروردگار ننی بلدا چی دا پیغمبر خوب دا هم وحی دار چا خوب دروخ کے دیشی غلط کے دیشی واحد ہستی دا پیغمبر وی چی دا پیغمبر خوب چی دے دا هم وحی من اللہ دغا وجہ دا چی علماء وی چی حدیث دا هم پا حقیقت کے دا خدای کلام دے زکا چی پیغمبر وما ینتق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا پیغمبر دا زانا یو خبرم نکی بلکہ اغا وی چی تصور تا وحی شی نو خدا پاک دے دخپل و مرضیات و توفیق را کی آو دے امتحان و ابتلان دے خدا پاک و ساتھ عزیزانو ز سلو روزے کے پیٹے والا او دیر تنگ کرم نہ جلسے را باندی کری نم دماغ کار کئی او نم سینہ کار کئی انشاءاللہ بلی جمعیتا و بیا تفصیل سر معروضات پیش کی گی واخر دعوانا ان الحمدللہ